د صفا غونډې ته وخیږي دعا قبلیږي د مروه غونډې ته وخیږي هلته بیا دعا قبلیږي او بیا د صفا مروه منځ کې لږ ځای دی هلته خلک منډه وایي اشنه راډونه چې ورته وایي هغې کې هم الله دعا قبلې لیکن زمونږ خلک دعا نه غواړي منډه وایي ځان خلاصوي شیطان دی که نه شیطان دی پرېږدي کوم ځای دوا کې خو ستا فایده ده نو شیطان درته لمسی دی شابه منډه وه او په صفا مروه خلک استلام کوي بیت الله تعالی سوچت کې دغلته استلام نشته دغلته دعا د دعا قبلي د حضرت هاجرې دعا دغلته الله قبوله کړې ده مزدلفه کې قبلېږي په عرفات کې قبلېږي په مینا کې لومبي جمرات چې ولېغه شیطانان چې ورته وایي اول او دویم هغې پسې دعا قبلېږي حضور پاک کړې ده دعا قبلې ته یې مخ کړي دي اوږده دعا یې کړې ده ګوره دا د دعا ځای نه دي زمارونو او بیا بیت الله ته چې سړی ځي پکار دی چې بل مسلمان ته ووایي چې ما ته دعا وکړه دام ثابته ده حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه روان دی د مکې مکرمې نه مدینې شریفې د مدینې شریفې نه مکې مکرمې ته عمرې دپاره د دواړو جهانو مبارک سردار ورسره جلب وکړه د لاس ته یې نیولې او ورسره لږ بار لاړ او بیا ورته څه وایي اوهو ایر ورکې ګورې مونږ په دعا کې یېر نه کې دې نه څو خبرې معلومیږي یو خو چې څوک عمرې حج ته ځي لږ جلب ورسره او دویم دا دی چې دغه ځای د قبلېدو دی ځکه خو حضور پاک ورته فرمایي چې مونږ په دعا کې مه یېروه او دریم غوره انسان لوی سړی د رکوټي سړي نام دعا غوښتی شي د حضور پاک څومره لوی شان دی لوی حیثیت دی د حضرت عمر د هغه په نسبت رکوټی دی او د هغه نه دعا غواړي او بل حضور پاک په خپله مستجاب الدعوات دی دعاګانې الله قبلی سره د دې چې مستجاب الدعوات دی الله ته دومره احتیاج لري او دومره حاجت لري او خی خلکو ته اورئ چې زه د خدای د بل نه دعا غواړم زه پیغمبر یم دا زما امتي دی زه دعا غواړم او هغه مخصوصو ځایونو کې ته دعا غواړم نو تاسو د یو بل نه وغواړئ دعا یو حدیث کې راځي بظهر الغیب په شیشه چې یو مسلمان له دعا وکړي هغه الله قبلی مونږ پکې بخل کوو زه خو الحمدلله بخل نه کوم زه خو خپلو مقتدیانو ته شاګردانو ته د جمعې مقتدیان دوستان په دعاګانو کې یادوم ولې یادوم د پیغمبر مبارک وینا ده او حضور پاک فرمایي چې د یو مسلمان رور بل مسلمان له بظهر الغیب په شیشه الله دعا قبلی دویم که قبوله شي نو خیر دی که نه ما نه پسې پیسې ځي او زه پکې یو لالچ ویم دی لالچ مې دا دی که ما دعا چې د بل مسلمان له وکړه اقه دعا به ستا دپاره م الله قبوله کړي نو ولې نه کوې بل مسلمان له دعا غوښتل ځینې خلک یې عمرې له ځي ما په خپله اورېدلي یقین په خدای که د حاجیانو نه مې په خپله یو وجې نه مې اورېدلي دي وایي چې زه راتلم پلانکي راته وایي چې ما ته به دا وکړې خصوصي به راته وکړې چې دا خصوصي پکې لاسته وایي سپیشل به وکړې چې دا سپیشل هلکه وایي 10 لک روپۍ زه لګوم دواګانې تا لګوم دا مې اورېدلي دي ما وی او بالکل پیغمبر مبارک دعا غوښتې د حضرت عمر تا نه یو سړي دعا غوښته خو در باندې امید دی چې پاک ځای کې تا نه پیسې لګي تا نه نورې 10 لکه خو نه دی خواس هم تللی دي خو مې رورې تا نه دعا وغوښته او تا غله وکړه چې کومه دعا تا غله کې خدای به یې قبوله کړي دې کې اخلاص ریا پکې نه په شیشه ده او حقه دعا به ستا دپاره خدای قبوله کړي دې کې ولې بخل کوې د ماشوم نه دعا وغواړه ماشوم ماشوم معصوم ورته وایي د ګناه نه پاک دی نیک سړي نه دعا ولې غواړې ګناه یې نشته یا کمه ده او یا کې کړې ده دومره نیکي کوي چې هغې سره ګناهونه ختمېږي عالم نه وغواړه نیک سړي نه وغواړه نیکانو ته ووایه چې دعا درته وکړي ګناه شته نه یا وي به ولې به نه دنیا کې خامخا هره سړي نه ګناه کېږي خو هغه دومره نیکۍ کوي توبې وباسي چې ګناهونه ورته الله معاف کوي او دغه نیکان اکثر ګناه نه ځان هم ډېر ساتي نو د ماشوم خو بالکل د ګناه نه پاک دی معصوم ورته وایي اړو ګناه پې نشته د ګناه نه بالکل پاک دی د ماشوم په سر لاس راکاږه د خولې نه دعا وباسه ماشومانو ته دعا وښایه چې دې دعا وکړي د اخلاص نه هغه خدای قبلی زموږ د دې حدیث یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی عبدالله ابن مبارک امیر المؤمنین فی الحدیث د حدیثو بادشاه ډېر لوی سړی تیر شوی دی ډېر لوی سړی
او زمون احادیثو کې چې دا څومره لوی لوی محدثین دی او د کتابونو استادان دي د دې ټولو په استادانو کې راغلي دي او د تصوف چې کم لوی خلک دي د هغې په نسبه شجره کې یعنې د هغې په استادانو کې هم د دې نوم پروت دی لوی محدث دی خوب یې ولید په خوب کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولید حضور پاک ورته په خوب کې فرمایي وی عبدالله لاړ شه کوفې ته او په کوفه کې یو سړی دی یو تاجر دی بهرامي نوم دی دا هم درته مخکې ووایم چې دغه علاقه ګورې اصل فارسیان د اور عبادت پې هم کوو او فارسي به وي د عراق اصل ژبه فارسي وه د کوفې اصل ژبه فارسي وه دا فارسی بانانو دا خو چې بیا حضرت علی رضی الله عنه صحابه کوفه او بصره ته لاړل عربي یوړه نو دا عرب شو ډېر پکې عرب شو د عبدالله ابن مبارک زمانه کې دا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زمانه کې دی کې فارسی چلې د ډېره پورې عربي هم پکې شروع شو بیا وروستو عرب شو وروستو ډېر وروستو په کوفه کې یو سوداګر دی او بهرام یې نوم دی لاړ شه په هغه زما سلام ووایه او د سلام نه پس ولا دا بشارت او زیر ورکا چې ته به ما سره یو ځای په جنت کې یې او ما سره به یو ځای داخلېږي جنت ته لوی مرتبه ده د پیغمبر په مرتبه کې څوک شریک نه د هر چا مرتبه لاندې را خو بعضې خلک په دنیا کې یو انسان سره تعلق او مینه ساتي نو ډېر نږدېکت یې وي ورته دما مرتبې ته به ډېر راځي ما ته به سره به ډېر میلاویږي ما سره یو ځای به جنت ته داخلېږي راویښ شو بوده شو بیا دا خوب ولید درې ځلې دا خوب ولیده د هغه خو شاګردانو معلومات یې واخیستل فورا راغی کوفې ته ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې زه په خوب کې ولیدم من رآني فقد رآني من رآني في المنام فقد رآني فإن الشیطان لا يتمثل بي چا چې زه په خوب کې ولیدم د حقیقت کې لیدلی یم شیطان زما په شکل نشي راتلی خو عالم و پوه شو چې دا خو یقیني خوب دی راغی کوفې ته هلته خلکو نه معلومات واخیستې دلته یو تاجر سوداګر چې بهرامي نوم یې شته وی یو صاحب خو ته په هغه څه کوې ولې اخو کافر دی مجوسي دی دور عبادت کوي اوهو دا څنګه چل دی ما خو خوب لیدلی دی او بار بار مې لیدلی دی خیر چې ته بل بهرام وګورې چې صاحب بل نشته ته چې کوم تاجر یادی سوداګر لوی سوداګر دقه یو کس دی زه بس ټیک ته وربشم معلومات پې وایي تپوس یې وکړه ورغې خو دا بهرام داسې تاجر او سوداګر و غټه منډی وه غلوه منډی وه او په هغه منډی کې اوس خو په سودکو کې او په ډاټسنو په ټرکونو کې سامان ځي هغه زمانه کې په اوښانو په اسونو په قچرو به او په خرو به داسې منډی وه چې بس اوښان به سملاستېدل مال به ترې کوزېده او بیا به پې نور مال بارېده او هغه زمانه کې چې کم علاقې وې د دنیا ګوټ ته به مال سپلی کېده راتبه او تبه راتبه او تبه داسې غټه منډی وه د بهرام لوی تاجر و دنیا کې مشهور سړی و چې دی ورغې د خلکو هم دا خیال و چې کیدای شي عبدالله ابن مبارک هم ورسره څه تجارتي کار وي خلک خو د کافرو سره هم تجارتونه کوي چا ورته وی صاحب عبدالله ابن مبارک راغی هغه پیژنده په نوم چې دا خو د مسلمانانو ډېر لوی عالم دی او د حدیثو استاذ دی او د حدیثو د استاذ خلک د پیغمبر د حدیثو د مخه قدر کوي ورته پاسېده د مټې ونیو حضرت راځئ کښېنه ډېر عزت یې وله ورکړ ډېر قدر یې وله ورکړ خو چې عبدالله مبارک د هغه تجارت ته وکتل نو هم حیران شو چې صاحب دا خو غټه منډی ده او لګیا دي بولی کېږي او شی اخیستلی کېږي او شی خرڅېږي او نوکران لګیا دي دی خپل ځان له ناست دی هغه چا سره لیکل کوي او پیسې دي او پلکونو قصې دي او غټه منډی ده عبدالله ابن مبارک و دی بهرام تا سره یو ځان له خبره کړه ځان له کار د سره لره ښه صاحب ځای چې د خلکو نه یې ځان لکه یو کوټې ته ننوتل چې ننوتل وی بهرام زه یو خبرې له راغلی یم خو ما ته به رښتیا وی حضرت وایې جي د هغه دا خیال و چې څه تجارت به شروع کوي یا څه مال به لي یا به څه خرڅوي وایې جي بلکل نه زما ستا منځ کې به خبرې خو دا به خفیه وي بلکل صاحب خفیه وي ته څه داسې کار نیک کې راته ووایه
وی صاحب زما خو څه نیکي نشته زه خو ستاسو په ژبه کافر یم مسلمان یم وی نه هسې د دنیا په نستا څه ښه کار نیک دا معنا چې ښه کار څه ښه کار کې یاره زما خو صاحب څه ښه کار نشته دغه یو کار دی چې په چا مې قرضی او یې نیشم در کولی غریب یې ورته پرېږدم مال مې ډېر کونډه رنډی یتیمانان مسکینانی خیراتی شی ورکوم ډوډۍ ورکوم خلکو له غریبانانو له جامې اخلم بعد ډېر عجزي کاروبار یې نه هغه له کاروبار شروع کوم چې ځه ما دله دا شی درکړه ځان له خرڅوه ګټه کوه دغه ښېګړې مېګړې کومه نور خو ما داسې د ښېګړې کار نه دی کړی وی نه دا وړه خبره ده داسې یو کار راته ووایه چې هغه کار تا د زړه د اخلاص نه کړی وي او ته پې مطمئنې چې په ژوند کې که ما ښېګړه کړې ده ما نیکي کړې ده ستا په دین او ستا په ایمان نو هغه دغه ده وی عبدالله ابن مبارک یو کار مې کړی دی زما او دا الله په میانس کې دی زما او ستا په میانس کې به دا به چاته وی نه وایه دروازه بنده کړه خو نوکران څوک مه نه پرېږدې وی عبدالله ابن مبارک زما یو زوی دی یک تنها د هغه مې واده کوم ما وی چې راشه په دې ښه ډوډۍ ورکوم نو ما په هغې داسې ډوډۍ ورکړه مال ډېر و دولت ډېر دی بې شمېره دی نوکران لګیا دی هغوی را لګټي هغوی شی خرڅوي هغوی اخلي زه اوسګار ناست یم او بلا پیسې را روانې دي ما وی چې راشه په دې دوی داسې ډوډۍ ورکړه چې په دې دنیا کې بادشاه هم داسې ډوډۍ نه ورکړي هر چا لی ورکړه غریب لی هم ورکړه او مالدار لی هم ورکړه اعلانونه مې وکړل په دې ټولو علاقو کې چې خدای مو بخښه د بهرام د زوی واده دی او ټوله یې غوښتې اعلانونه مې وکړل ورځې مې مقرر کړې او دیګونه او ډوډۍ مې پخې کړې او دا خلک به راتلل او ډوډۍ به یې خوړه او تلل به هر عام و خاص به راته ما وی غریب هم راځي مالدار هم راځي ښځې هم راځي ماشومان هم راځي مسلمان هم راځه غیر مسلم دی هم راځي ټول دی خوري څو ورځې دا ډوډۍ چلېده څو ورځې خلک به راتلل او ډوډۍ به یې خوړه او د دې نه علاوه مې خلکو له ګفټونه هم ورکړل چې غریبانانو جامې مې ورکول پیزار مې ورکول صادر مې ورکول ډوډۍ مې ورکول نقدې مې ورکولې ما یې راشه د زوی مې واده دی او مال ډېر دی دا وباسه دا مال وباسه ښه خواري مې وکړه او ښه مې په خلکو وسې وکړې ډوډۍ او ګفټونه او مال او دولت مې سم وویشه سم مې خلکو باندې وبیو او په دې اخیری کې مې د خلکو ته وې په اخیری ورځ چې دا کم څه پاتې شو دا هم د خلکو له ورکړې چې وچلې دا لوښي مې ورکړه چې دا لوښي م ځان سره یوسي دا چې کوم لوښو کې پخلی کړی دی دا پلیټونه دا رکیبې هم ورسره ورکړي نوکران ټول چې دي نو هغه لاړل اوده شو ستړي دي زه هم ډېر زیات ستړی وم خپلې کوټې ته لاړم او زه اوده شوم چې اوده شوم او ښه ستړی وم خوب دیني مې ته ورسېد دروازه وډبېده یا خدایه ستړی وم چې دې وخت کې څوک راغلل کمبخت د نیمه شپه کې دا د راتلو ټیم دی ټوله دلته ناست وم څوک نه و او اوس څوک را برخ شو په دا نیمه شپه کې خوب نه ویستم خوب و ستړی نه پس زړه مې ډېر زیات خفه شو بار بار ورډبېږي ورپاسېدم چې دروازه مې کوله وکړه یو زنانه د ډیوه ورسره ده د دروازې مخې ته ولاړه ډیوه کې لږ غوندې تیل دي دا ډیوه پړق پړق کوي او قریبه ده چې مري اوس چې د زنانه ته ما وکتل نو زما ما وی چې سمه غوسه به ورته کوم خو چې ما دې زنانه ته وکتل زړه کې مې په ډېر رحم راغی د دې زنانه د پړونې شلېدلې جامو ته وکتل زړې جامې دي شلېدلې او چې پیزار ته مې وکتل نو پیزار کېړی میړی چې ورته وایي دا هم شلېدلې ډېره په بد حال وه دا زنانه او راتلو سره ما ته وایي چې بهرام راغلی ما تاله او مهرباني وکړه دا ډیوه مې راوړې ده تا ته پته ده چې مري دې کې راته لږ غوندې تیل واچوه خدایا دې کې لږ تیل واچوه دا پړق پړق کوي خدای په دې نیمه شپه په ډیوه په تیلو څه کوي چې د دې راپاڅولم
وی بهرام بس پتا میړه خطې ده تا لراله مهرباني وکړه دې ډیوه کې راته یو قاشوغه دوه قاشوغې لږ تیل واچوه ډیوه راته مري خورې په دا نیمه شپه څه کوې په ډیوه څه کوې وی بهرام نورې خبرې پرېږده ما مه لټوه ډیوه کې تیل نه اچوې چې د بل چا دروازه ووهم خدای ډېر مال در کړی دی تا له راغلی یم دی کې یو قاشوغه دوه تیل واچوه یو پیالې تیل واچوه زه بیا ورته یم چې تیل درته اچوم خو په نیمه شپه پې څه کوې وی بهرام زما ماشومان بچي دي یتیمانان د لوږې د لاسه جاړې وږي دي نو مهم چې دا ډیوه مړه شي یو بل ته به نه ښکاري ما ته به هم نه ښکاري نو دی به نور هم جړا شروع کړي نو که دا ډیوه کې تیلې وي تر ساره پورې نو ممکن ده چې دوی یو بل ته ګوري ما ته ګوري زه ورته ګورم نو څه ناڅه به تسلي راشي او جړا به یې لږه کمه شي دې دپاره دا تیل غواړم و چې دا خبره وکړه ما له غوسه راغله او زما پاره سرته وخته چې ماشومان لوږې دي یتیمانان دي وی هغې وایي چې او د لوږې د دړ نه جاړي وی او د لوږې د دړ نه جاړي یا د خدای نیکبخت دی تا ته پته و چې زما د زوی واده دی وی او تا ته پته ده چې ما اعلان کړی چې هر عام او خاص ته راشي ودې خوري وی او بلکل تا ته پته وه چې ما څوک نه دي واپس کړی ته چا واپس کړی ستا بچي وی نه نیم راغلی نو چې ما دعوت کړی و ټوله دنیا راتله ته ولې نه راتلې دا ماشومان به دې روستي وو ډوډۍ به یې خوړلې وه ځان سره به اوړې م وه ستا غوندې زنانه له یتیمانانو له ما جامې م ورکړې پیزار مې م ورکړو نغدې مې م ورکولې ته بیا ولې نه راتلې وی بهرام نورې خبرې پرېږده زما په زخم مالګې مه دوړوي لږ غوندې تیل راته دې ډیوه کې واچوه که اچوې واچوه که نه اچوې او بانې راته کوې نو چې د بل چا دروازه وه وی ما ورته وایي چې اچوم درته خو په دې مې پوه کا چې ته ولې رانلې ډوډۍ لا بچي دې وایي زما د لوږې مري او جاړي او چغې وایي خېټې د درد د لاسه نو دا دې ولې نه راوستل ځان سره به دې وړې م وه وایي دا ښځه ما ته وایي چې بهرام نورې قصې مه کوه خدای ته وګوره زر راته تیل واچو زما بچي چغې وایي د لوږې د لاسه په خېټه درد دې غړي په کوټه کې د لوږې د درد د لاسه تا ته څه پته لګي د ماړه پریشانه دی ماشومان مې دقسې په کوټه کې پرېښودل او لوغړېږي د درد د لاسه خدای ته وګوره لږ تیل واچوه که نه اچوې چې زه بل چا ته ووایم غوسه خو مې لږه سړه شوه چې څه چل خو دی ته راغلې چا واپس کړې نه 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 نیم راغلی نه مې بچي روستري ولې خیر تیل هم در کوم هر څه در کوم خو بچې دونه راته ووایه چې چل څه ولې رانلې څه چل و خیر ما له مسلمانان هم رالل کافران هر څوک رالل ډوډۍ خوړه څه چل و وی نه مې پرېږدې ما وی نه دا به راته الوی وی ښه مونږ د رسول الله مبارک نوسي یو مونږ سیدان یو زما خاوند سید و زما بچي هم سیدان دي د حضور پاک بچي دي او زمونږ نیکه فرمایلی دي چې صدقې به نه خورئ خیراتونه به نه خورئ او زما بچي به هم صدقې نه خوري انما صدقاتو څنګه دي ان هي اوساخ الناس دا به نه خوري هدیه ډالۍ که څوک درکوي نو خوره صدقه به نه خوري تا خیرات کړی و صدقه دې کړې وه نو هغه موږ پیغمبر خپل اولاد خپل بچي منې کړي تا صدقه کړې نه ما وخوړه نه مې زما یتیمانانو بچو وخوړه تا خو زه تحفه ډالۍ نه وه صدقه دې کړې خیرات دې کړی زموږ د پیغمبر بچي او د هغه نسب او د هغه اولاد به صدقې نه خوري بلکل به نه خوري صدقه چې بل له ورکوې دې ته ځان لږ کمزوری ګڼئ ځان اوچت ګڼئ نو د پیغمبر اولاد او د هغوی نسب کمزوری نه دی هغه د لوی شان خلک دی هغوی له ډالۍ ورکړه ډالۍ لوی سړي له خلک وړي د عزت په شکل یې وړي صدقه خو یې لکه غریب دی لکه صدقه والا ورکړه نورې وجې هم شته طالبانو ته مونږ وایو تاسو ته یې نه وایم خو زمونږ نیکه صدقه منع کړې د خپلو بچیو له او مونږ ټول سیدان یو تا صدقه کړې وه ځکه مونږ نه یو راغلی واچوه یو ګوټ تیل ماشومان دي چې دا ډیوه وله یو څه مري رانه تیلو باندې خلاص دی چې رڼا ورته وکړه وایي چې دی وکړه ما له یو درد وکړ اوهو بهرامه دنیا باندې د خوراک وکړه دا یتیمانان ماشومان
او دا ښځه د جامو تو پیزار تو کیړی شلېدلې پړونې شلېدلې جامو دا دومره محتاجه ده کوم دی د کور د پلان کې دی کې پزه درغله نیوه مې ورته ډکه کړه لاړم نوکران مې راپاسول او ښه مضبوطه مې یو بوجۍ د خوراک نه ډکه کړه جامې مې پکې واچوړې ماشومانو جامې د زنانو جامې پړونې کې څه چې ما وس کېدل نوکرانو وی چې دا مونږ وړو مینا ما وی د دې ښځه ډېره مستغني ده ډېره باحیا ده دا خپل ښځه ځان نه ښیي خلکو ته خپل غریبي هم نه ښیي خلکو ته چې زه غریب یم د ډوډۍ سوال هم نه ده راغلی چې ماله ډوډۍ راکړه نو دا د دې آیا نه علم دا چاته نه ښیم په خپله ابوجی مې په اوږه کړه دومره درنه وه چې مې وړې هم نه شوه یو مېړه او دغه زنانه کار مې ورغورځوله کې مې ښوده او چې څنګه مې کېښودله هغې کې خوراک مې راواغېسته ماشومان واقعي د لوږې د لاسه دردېدل په دې ځمکه لوغړېدل ما وله خوراک برابر کړه بچو له چې بچې دا صدقه نه ده دا تحفه ده ډالۍ ده تاسو چې رقم شخصیت نوسیه تاسو صدقې نه خورئ نو دا ډالۍ مې راوړې تحفه مې راوړې ده بچې دا مې درکړې ده وخورئ ښځه هم خوشحاله شوه ماړه مې کړل خوراک مې وله ورکړ جامې پیزارر سے ورته کېښودل ما دې ښځې ته ووایي چې ستا له به زما طرف نه مستقل تحفه ډالۍ راځي صدقه به نه راځي او د ماشومانو بچو چې څه ذمه داري دا به زما له طرف نه صدقه ډالۍ به نه بهرام وایي عبدالله ابن مبارک ته چې کله زه را رخصتېدم نو هغه مور هغه بچو ته وایي چې بچې بهرام کاکاجي ته یو دعا خو کې کړه په دا نیمه شپه کې تاسو له خوراک هر څه راوړل او تحفه ډالۍ راوړل نو بچې یو دعا خو ولو کې ماشوم لاس اوچت کا پټیني لاسونه واړه او الله ته لاس اوچت که یا الله دې بهرام بابا کاکاجي خو په نیمه شپه موږ له خوراک راوړه موږ یې ماړه کړو الله دا سوال د نه کوو پروردګاره چې دې زمونږ د نیکه سره یو ځای جنت ته بوت الله زمونږ د نیکه سره محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره الله یو ځای جنت ته بوت وی ذرا رخصت شم عبدالله مبارک کے پجون کے میں جتا یو کار دا سے کڑے چی دے پی مطمئن دقا میں کڑے وی بحرام مبارک تش داغا معشوم بچی دعا قبول دا مدرے زل حضور پاک مبارک پا خوب کیو لے تالے را لے گلے ما تا خود دے پتہ نا استارا دے معشوم دے خوراک او دے بچو دنوم خبر درې ځله مې ولید حضور پاک او زه تاله را لېږلې چې ته بهرام ته ووایه چې ما سره یو ځای به جنت ته ځې بهرام ډېر وژړل ای عبدالله ابن مبارک ما ته کلمه ښایه زه مسلمانېږم الله مسلمان کړم او چې هغه سره څومره نوکرانو ټولو باندې الله ایمان نصیب کړ ټول مسلمانان او اعلان یې وکړ چې زما په منډۍ کې هغه سړی به کار کوي مزدوري نوکري به کوي چې هغه مسلمان د یو ماشوم بچي دعا ماشومانو ته موږ نن دعاګانې نه ښایو کنځل ورته ښایو رکوټې بچې دې نن ورته موږ ټاټاګانې ښایو ټاټه وایو ټاټه وایو ما ورته نه ښایو د دعا چل ورته نه ښایو که دعا ورته ښایو پوهیو یې نه چې د دې څه معنی او څه مقصد دی دعا آداب ورته موږ نه ښایو د دعا د کولو طریقه ورته موږ نه ښایو ادعو ربکم تضرعا وخفیا الله وایي ما نه وغواړئ خو په زارۍ وغواړئ زارۍ وکړئ وجاړئ راته بنده ته موږ نه جاړو چې تنګ شو نو خپل رب ته ولې ونه جاړو نه زارۍ وکړئ ما پټه دعا وغواړئ چې ریا پکې نه پټه دعا الله قبلوي بعضې وخت ښکاره هم کولی شي چې یو کس دعا کوي یو ګڼ کسان ناست دي هغې پې امین وي
دا هغه دعا ده چې د ماشوم دعا ده. الله دعا سے قبول کړه چې سړی ته په الله ایمان ور نصیب کړ. الله داسې قبول کړه چې رسول الله مبارک په الله خبردار کړ. د الله فرشتي ګرځي په دې مقدس مکه او زمونږ بعضې څیزونه بعضې درود شریف زمونږ درود شریف بعضې څیزونه حضور پاک مبارک ته رسوي. الله پې د دواړو جهانو مبارک سردار خبر کړ. الله پې عبدالله ابن مبارک غوندې شخصیت د بشارت او زیري دپاره راولېږه. الله په دې قادر دی او الله پې یو لوی سړي ته او د هغه ټول خاندان ته او د هغه ټولو نوکرانو ته ایمان ور نصیب کړ او د پیغمبر مبارک نزدېکت ور نصیب کړ. کبر مه کوئ، زه به دنه دعا غواړم. نه، مور او پلار نه دعا وغواړئ. د مور او پلار دعا د بچي دپاره قبلیږي چې کې اخلاص ډېري. مور پلار مونږ کنځونه سپکې ورپسې وایو. په خدای چې مور او پلار دیني د لوی خیر نه محرومه شوې، د لوی خیر نه هغې کې اخلاص وي، د الله د رضا دپاره دعاګانې کوي. مور او پلار ځان وروستو یادوي، بچي مخکې یادوي. ځان تیری بچی ور یادی، بچی سکے نوسی ور یادی. نوسی والد سے میں والدہ سے با لاړل چرو بوتم دعاګانې به کول. خدای مې دې قسمی دا په منبر ناستم، په منبر په جمعات کې چې حرمینو ته بچته لاړم، الله دې قبول کی. ما بسوي والدې صاحبې ته چې برالما په پلان کې ته دوا وکړه. ما یې زه خو بل شان دوا کوم یې مې زم چې خدایا زما مور څومره دعاګانې کړې دي او یا کوي ولې قبول کړي. دا ماتم ده مالم کې، دا ما بچولم کې، دا لونو لم کې، دا مسولم کې. ما ته به وی ادریسا یقین په خدای کو دې ټکی په دې ته ما لجاړه راځي. په همنو بابا د پلار او مور غشته څوک نشته چې ما ته والي. لوی نعمت ته مور او پلار قدر یو کې رونو ګوره. که د چا مور او پلار جم دی عزت یو کې قدر یو کې مکوي کبر مکوي. تا نام پیدا دي کمړې دي دعاګانې ورته وکړي. د مور او پلار دعا الله د بچو دپاره قبلوي او وغواړئ دعا د یو بل نه. حضور پاک له به صحابه راتلل. حضرت انس د رسول الله مبارک خادمو، 10 کاله د حضور پاک خدمت کړی دی. څو 10 کاله. مور و ام سلیم رسول الله مبارک لراړه، الله رسوله انس خو ستا خادم دی، ادعو الله له، دعا ولد الله نه وغواړه کنه. مور ده دعا قبلیږي، لیکن پیغمبر مبارک لراله دعا ولا وغواړه. نو حضور پاک لاس اوچت که حضرت انس وی 3 دواګانې راله وکړه. اللهم بارک له فی عمره ورزقه وولده. ماشاء الله پیغمبر مبارک خو عجیبه شخصیت و. الله په عمر کې ولا برکت واچي، الله مال کې ولا برکت واچي، اولاد کې ولا برکت واچي. درې دواګانې راته حضرت انس وی په عمر کې خو مې دا برکت دی چې عمر مې د 100 نه اوړېدلې دی او په ګیره او په سر کې مې لا سپین ویښته نشته. عمر مې د 100 نه اوړېدلې دی، یو غاښ مې لا نه دی وتی، ټول مې خپل غاښونه دي. دا خو د عمر برکت دی، پیغمبر مبارک کړی دی. او د مال برکت مې دا دی چې د خلکو باغ په کال کې یو ځل میوه کوي، زما باغ په کال کې 2 ځله میوه کوي. او په اولاد کې مې دا برکت دی دا چې تر اوسه پورې مې 200 بچي زامن لونان وسان وسی 200 مې ولیدل، بلا مې خاخ کړل چې مړه شوي دي، نورم وی را روان دي. دغه دعا وه چې حضور پاک وکړله د حضرت انس دپاره. دی ونه وی چې ام سلیم ته وله غواړه که نه ته یې مور یې که یا ځان له دې غواړي که نه نه ویې کړه وله. حضرت ابو هریره وی زما مور و کافره وه،
د بیوالم ټکولم به او په دې بیوالم کې دا پلار نیکه دین ته دی واپس ځو دا پرېږده و دا نوي دین یو ورځ یې ووالم او رالم نیغ حضور پاک له او رسول الله مبارک ته مې فریاد وکړه د الله رسوله ته د ما دې مور له دعا نه کې ستا ته هم بدې ردې وایي اسلام او دین ته هم راله بدې ردې وایي مور مې د غږ نشم کولی وهي مې کنزل سپکې راته اوس یې هم راته ډېرې سپکې وي رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس اوچت کړ وی یا الله د ابو هریره مور ته هدایت وکړي الله مسلمان یې کړي ابو هریره په خپل هم لوی سړی د پیغمبر د حدیث و شاګرد د صحابي دی سوال چا نه کوي د حضور پاک رسول الله مبارک لاس اوچت کړ ابو هریره وی ما وی چې بس کارو شو د پیغمبر مبارک دعا خو د عرش سر په سکندونو کې ډغره وای و چې کور ته لاړم او دروازې ته دننه کېدم نو مور راته صبر وکړه ابو هریره او د شرلارو اواز مې واورېد لکه چې څوک لامبي وی پوه شو وی چې ویې لامبل زما مور او جامې برابر کړي راځه بچې چې وردننه شومه وی ما ته بچې مار حضور پاک لبوځه چې ما ته مسلماني وښیي زه مسلمانېږم دقسې د جمعې مونځ د بخاري شریف کې راځي او حضور پاک تقریر کو یو صحابي د جومات په دروازه را دننه شو وی د الله رسوله باران دپاره سوال وکړه خلک تباه شو څاروي مړه شو ګیاګانې نشته اوبه نشته خلک تږي شو او د عربو په دې دشتونو بیابانونو کې به خلک اوسېدل چینو په غاړه هلته کې خو به کم نیرونه خو نو چې باران نه کېږي چینه کې اوبه هم ختمې شي ډنډونو کې اوبه هم ختمې شي څاروي مړه شو انسانان هلاک شو ماشومان هلاک شو وږي شو خلک فصل نشته تت اوبه زیاتې دي وایي په اسمان کې داسې سور نورو که نه داسې سور چې معمولي چېته د ګوتې برابر وریځ نه ښکارېده رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس اوچت او د باران دعا وکړه یا الله دا خپل بندګان دې سیراب کړه الله دا خپل ځمکه دا کاڼې دا اونې بوټې دی الله سیراب کړه دعا یې وکړله وایي مونږه ناستو او دې کې وریځ راغله داسې د ډال غوندې لږه وریځ راغله او هغه په د اسمان کې مکمل خوره شوه او داسې شړقاوي باران وشو داسې باران چې مونږ کور ته تلونو په باران کې منډې والې دا د حضور پاک په دعا یو هفته باران یو شان بیده چې بله جمعه کې بیا حضور پاک کېناسته یا هغه سړی و یا بل سړی پاسېده وایي د الله رسوله خلک غرق شو وایي لارې بندې شو دونه بارانونه چې څوک په لارو سفر نشي کولی او د خلکو کوټې راوغورځېدلې د الله نه سوال وکړه چې خدای باران بند کړي نو حضور پاک وخندل چې تېره جمعه خو چې خلک غرق شو د خشکۍ د لاسه اوس وی خلک غرق شو د باران د لاسه نو رسول الله مبارک په ګوته اشاره کوله یا الله دا باران په غونډو او په غرونو باندې او په بیابانونو په دشتونو او په ځنګلونو وراوه الله په مونږ یې مه وراوه وایي چې پیغمبر مبارک به کم خوا ګوته خوځوله نو وریځ تښتېده مدینه منوره کې نور راښکاره شو او غیر چاپیر وریځ وه او یو میاشت چې خلک به د بار نه راتلل نو په غرونو بارانونه دي په غرونو خو باران نقصان نه کوي او په ځنګلو کې بارانونه دي بوټي زرغون شو ځنګلې زرغونې شوې په چینو کې او په خوړونو په جوړو کې الله برا پیدا کړ مشکل چې براغې نو خلکو به زر رامنډه کړې نبی علیه السلام پسې چې موږ له دعا وکړه په خوا کې به هم چاته څه مشکل او پریشاني راله نو خلکو به څه کوله ختم به وکړه اوس هغه شی ختم شي خلک به رالل جومات ته مولوي صاحب له یاره استاد جي لږه دعا وکړه هغه به وله دعا وکړه ختم به وکړه جومات کې به ختم وشو په کور کې به ختم وشو لږه صدقه به وکړه مسلې به خدای حل کړي مسلې خو الله حل کوي او په دې څیزونو الله خوشحالېږي اوس هغه شی ختم شو اوس د بل نه څوک سوال نه کوي دعا نه غواړي که اوم غواړی هغه وي مړه ځان له کوه پخپله کنه صدقې څوک نه کوي مال د خلکو ډېر خوښ شو ختم د قرآن شریف څوک نه کوي او پخوا خو به خلکو ملایان صاحبان راوستل ځکه خلکو قرآن شریف د کمو خلکو زده و اوس خو صاحبه په هر کور کې څلور پنځه شپږ لس کسان قرآن شریف ناظرې والا شته
چې ډویرونه او د خورایونه او دا ورسره راغونډ کې په خاندان کې بلا کسان پوره کېږي، لیکن څوک توجه نه ورکوي، څوک اړو ختم لاړو، توجه بالکل نه ورکوي. نو دعا دا ده په خپلم کوه او د بل نم دعا غواړه او په زارۍ د رب العالمین نه دعا غواړه. دا دعاګانې خدای قبلی. بل دا دی چې د مظلوم دعا چې کوم انسان سره زیاتی وشو مظلوم، د دعا هم خدای قبلی. ولی ځکه دې وخت کې د سره ظلم شوی زیاتی شوی دی او دې کې صریح حدیث موجود دی، حضور پاک فرمایي چې دې مظلوم ته الله وایي چې زه به دې مدد کوم، که څه موده پس وي خو خیر مدد به دې کوم، په چا ظلم مه کوئ. د تکلیف وخت کې چاته تکلیف ورسېږي نو دعا کوه، الله قبله. حضرت یونس علیہ السلام ته تکلیف ورسېد، ګوره پیغمبر دی. حضرت ایوب علیہ السلام ته تکلیف ورسېده، دعا یې ونه کړه، الله ولا دعا قبول کړه. نو دا مې درته یو څو څیزونه وښودل، هغه دا چې په دې ځایونو کې دعا قبلیږي. د شپې په اخره شپه کې دعا قبلیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله دې لومبي اسمان ته راکوزیږي، د الله داسې کوزېدل نشته لکه زمونږ په شان دی. په دغه کیفیت او په دې کنه په حقیقت موږ نه پوهېږو، یا د الله رحمت به وایو. نو الله واس کوي څوک شته چې ما نه وغواړي چې ورکړه، حاجتمند شته چې سوال وکړي وله پوره کړه، شته څوک چې ما نه بخښنه وغواړي او زه یې وبخم. زمارونو دا وکړئ، عبادت پسې وکړئ، شپې خیره شپه کې پاسې تهجد وکړئ، الله نه وغواړئ، خو زارۍ سره به غواړئ. او دې دوو جمعو کې مې درته ووایي غافل نه ګورئ، زړه نه به غواړئ، او ابس او نامناسبه دعا به نه غواړئ چې ښه پوره برابر دعا به غواړئ. او داسې زمونږ چې په دې مړو کې کوم دواګانې کوي، راشو دوا به وکړو، لاس به اوچت کړو او ځان نه به مچان وشړو، دا مچان شړل. نو بل به وایي دوا به وکړو، نو بل به وایي دوا به وکړو، نو څوک پکې لا وایي انا لله و انا الیه راجعون. نو دا خو د قرآن ایت وایي، دا خو دوا نه ده. بل وایي دوا به وکړو، الله اکبر الله اکبر لا اله. هلکه څاروی علیه السلام دا خو مړ دی که نه، دوباره په قبر کې به چاړه راکاږي. بل بلا سجد کې دوا به وکړو بسم الله والله اکبر. خدای دې بې خو بس خو چې چرګه لالی سنډا لالی نو خلک دا کار کوي. او چې لس کسه راشي نو لس کسه بلا سجدی دوا به وکړو دوا به وکړو. خدای شته که ټک وایي، هلکه رښتیا وایم که دروغ وایم، سم نه تش مچان د مخ نه شړي، دوا به وکړو. او بیا په مقبره کې په مقبره کې د هغې غریب پلار مړ دی چې هغه پلار قبر ته ښکته کړي، مور یې مړه ده چې مور قبر ته ښکته کړي، نو موږ یې د مټو نیسو، داسې ځان ته یې راکاږو، یو دوا به وکړو نو بل یې راکاږي، یو دوا به وکړو نو بل یې راکاږي، یو دوا به وکړو نو تاوی یې غریب کمیس ته وشلی یا خې راکاږي ځان ته. هلکه رښتیا ووایه دا د خدای دپاره دوا ده که ځان ورته ښی؟ دی ما ته ووایه ځان چې زه جنازې له راغلی ځان ورته ښی جنازې له راغلی. او چې ورته دوه کسه مخامخ شي پنځه شپږ کسان او داسې وګوري که نه، یو کس دوا کوي او د نورو ته وګوري بیا نه کوي دوا چې دا اویلي ده مسې مولي دوا خو جنازه کې وکړه که نه اللهم اغفر لحینا و میتنا څه شی دا دوا نه د قریا کارو مونږ په مخ اخیستي دوا به وکړو دوا به وکړو چې هلته کې مړی ښخ شي دی بیا خلک یې راټینګ کړي دوا به وکړو دوا پرېږدی نیکبختو چې دا مور قبر ته ښکته کړي پرېږدی نیکبختو چې دا لالا قبر ته ښکته کړي پرېږدی چې دا ښځه قبر ته ښکته کړي پرېږدی چې دا پلار قبر ته ښکته کړي ولې ظلم کوئ ځان ښی چې زه جنازې له راغلی یم ما جنازه وکړه په تندر دی هغه جنازه م لاړه ریا دې وکړه د ریا عبادت او سر نه قبلېږي نن سبا زمونږ ټول عبادتونه د ریا نه ډک دي په خدای جنازې له څوک څه لځي دقې لځي چې ما وویني چې جنازه مې وکړه او ځان ورته ښی نو چې په دې نیت لاړه چې زه خو رالم ریاکاري کې ځان ورته ښی جنازه یې سر نه ونه شوه هسې لاړې وسې رالې سړی داسې کندې ته وردننه کړه څه پې یا دعا خو دا نه ده بس جنازه کې دا وکړه دا کافي وه خبره خلاصه کینه قبر ته ایثار شه ورسره چې ثواب دې وشي او چې مړي له رالې
نو مړي اصل تعزیت ته تسلی ورکول دی. داسې خبرې وکړه چې هغه د مړي وارث ته تسلي میلو شي، صبر ورته میلو شي. اصل دا شی دی. زه یاره که ته دوام کې چې زه یو مړی دی او محتاج دی دوا به وکړمه، نو په کار دا دی چې پنځه رالل یو کس دعا وکړي په اخلاص، ښه مزېداره ښکلې دا ووایي چې الله دا مړی وبخه، الله وارثانو له صبر ورکه، هغې له یو تلقین هم شو، تعزیت هم شو، او ټول پې امین وایي، بس یو کافي دی که او چې بیا ځي بیا وایي یو دوا به وکړو، راتلو سره هم یو دوا به وکړو، او چې ځي نو بیا وایي یو بشیر جانه ګورې که مړ شوې که نه بس دلته به راته دوا کومه، دې دوا ډېره ده څنګه امینه او که نو دله به ځې نو هلته کې به ولې یو ځل دوا کې نو بیا چې راځې بیا به دوا کې 3 ورځې به ځې نو هله به یې پرېږدې چې په خدای وبخئ. ما به دې به ښکته کوم دا کرین دا بلا به څوک ښکته کړي ما وجنې دا زه ښکته کولی شم ته ورته یو پوټی وګوره د خدای نیکبخته داسې کې خدای دې وله دراز عمر ورکړي او الله دې وله روغ صحت ورکړي او الله تعالی دې وله دا سترګې هم جوړې کړي. ما خو د ده دپاره یو وس کړی یو ډاکټر وی سترګو بدلېږي نو ما دې ولېږي یو ډاکټر له مې لکه چنده بدله غواړم د دوستانو نه خو که د ساره سترګه بدلېږي چې درته یې بدلې هغه چې دی لاړه خو ورته وي دا ستا رانه بدلېږي دونه غټې سترګې تا له رقم نه را پیدا د سنډا دله لګولې نه شو او نه دله دا غوی او اتي لګولی شو او د انسان هغه سترګه ستا په سترګه کې راځي نه اګوټې نه ده. بهر کیف زمارونو خلاصه دا ده چې دعا به په عاجزۍ کوئ، په زارۍ به کوئ، او یو سوال به ستاسو ذهن کې راځي چې لکه موږ خو ډېرې دعاګانې کوو دا خو قبولې نه شوې او داسې رسول الله مبارک باید دعاګانې کړي دي او هغه ډېر لیټ قبولې شوي دي او اثر یې لیټ ظاهر شوی. نو دا خبرې به راته انشاءالله په آینده جمعه کې وکړو. ښه د وډیګرام د کندیره تحسین الله انګور وفات شوې ده، الله دې وبخي، الله تعالی د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي او الله دې وارثانو له صبر ورکړي. او د خټ د جمروس کور والا وفات شوې ده، الله دې مغفرت نصیب کړي، الله دې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. او بعضې بیماران دي الله تعالی دې ټولو له روغ صحتونه الله دې وله شفا ورکړي. ډاکټر ذاکر د نوخار والا د هغه والده وفات شوې ده، الله تعالی دې مغفرت نصیب کړي او الله دې د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي. دعا وکړئ الله چې څومره بیماران دي ټول الله شفا ورکړي. زموږ د مرزو محترم قاری فیض الرحمن صاحب ته هم دعا وکړئ چې الله تعالی وبخي، الله وارثانو له صبر ورکړي. نور چې څومره مردګان دي الله ټول وبخي، الله چې څوک بیماران دي روغ صحتونه ورکړي، الله موږ له په صحیح طریقه د دعا کولو توفیق راکړي. الله چې څومره دعاګانې هم کړي راله قبول کړي، الله ته زموږ نه راضي شي، الله ته زموږ نه راضي شي او زموږ د جمع له چې د کوم لرې لرې ځای نه خلک